بسم الله الرحمن الرحیم ټول ملګرو ته او راغلو ملمنو ته پجام باندې السلام علیکم غزل بدر سر شاهی کوم خدای نه مخکې او درې سلور شعرونه یې ما چې لو وی ګرو از غو سره د ګلو سنگ هم پیژنو لو وی ګرو از غو سره د ګلو سنگ هم پیژنو شړنګ د بنگړو پیژنو د تورې شړنګ هم پیژنو او تل مو د غیرت میدان ګټلې ننګیالي و تل مو د غیرت میدان ګټلې ننګیالي و مون او پوی پنا زدایو او د سترګو جنگ هم پیژنو او وینې دا غیار په هر میدان کې مونږ سکلی دي وینې دا غیار په هر میدان کې مونږ سکلی دي زاریو د خایس نه د سرو شونډو رنگ هم پیژنو او او جی خخوددار یو په خپل مینه ګو هم او جی خخوددار یو په خپل مینه ګو هم سر کې د پختو لرو نشه د بنگ هم پیژنو غزل دې چې پدې وطن کې هر چا خپل منمانی کړی دا پدې وطن کې هر چا خپل منمانی کړی دا د آزادې مسخېسته ترجمانی کړی دا او غټان بولې په غرور کې سترګې سرې نه ګرځي غټان بولې په غرور کې سترګې سرې نه ګرځي زما د خوارو لس په وینو یې خانی کړی دا مننه جی مننه جی غټان بولې په غرور کې سترګې سرې نه ګرځي زما د خوارو لس په وینو یې خانی کړی دا او نه مو اختیار د خپل مذهب نه اقتدار ولیدو نمو اختیار د خپل مذهب نه اقتدار ولیدو هر یو ګټه مو الله چې تاوانی کړی دا او په خپل وطن کې د اغیار او غلامان اوسېږو په خپل وطن کې د اغیار او غلامان اوسېږو د خپل وینو مو بې ځایه قرباني کړی دا او د وخت یزید مو د خپل واک الوت کله پرېږدي د وخت یزید مو د خپل واک الوت کله پرېږدي ګنی په زړه کې اراده مو آسماني کړی دا مننه جی د وخت یزید مو د خپل واک الوت کله پرېږدي ګنی په زړه کې اراده مو آسماني کړی دا او دلته کې تل غریب د درد غېګه کې ژوند کړی دی دلته کې تل غریب د درد غېګه کې ژوند کړی دی دلته کې تل واکمن د اوخ کور ځانی کړی دا او نوم او نشان د هغه چا په دنیا پاتې نه دی نوم او نشان د هغه چا په دنیا پاتې نه دی چې په خپل منځ کې دیوار ځانځانی کړی دا او منل جی او مونږ میړنیو په مړانه مو نړۍ گوا دا مونږ میړنیو په مړانه مو نړۍ گوا دا ته تاریخ هر ماره کم ولاسانی کړی دا او مونږ د وو جرندو نوتی او چان شوی خلک مونږ د او جرند او نوتی او چان شوی خلک په جنگلو کې د واکدار منادانی کړي دا مننه جی او مقصد چې طوفان پښتونیم او پښتون هم د طوفان غوندي وي طوفان پښتونیم او پښتون هم د طوفان غوندي وي وینا مې زه هر محفل کې طوفانی کړي دا مننه جی